مجاهد وروره پنځمه برخه له حد زیات سرعت بې ځایه هارنونه او په لوړ اواز په موټر کې ترانې ږغول ستا هیبت له منځه وړي، د اسلامي امارت حیثیت ته صدمه رسوي او ستا پر ضد د خلکو کرکه راپاروي. الله تعالی فرمایي او د مهربان خدای بندگان هغه کسان دي چې په ځمکه باندې په وقار او توازو سره ګرځي، او چې کله جاهلان ناپوه ورسره په خبرو وي نو روغه خبره ورته کوي.